دا ځل په صدارتي انتخاباتو کې یو ځل بیا امریکایي صدر باراک اوباما د امریکې په دویم ځل صدر منتخب شو او دغه رنګه باراک اوباما د امریکې د تاریخ مطابق اته څلوېښتم صدر دی او خپل حریف میټ اومنی له شکست ورکړ. په امریکا کې هر ریاست ته د هغې د آبادۍ په مناسبت سره وټونو حق ورکول کېږي او کوم صدارتي امیدوار چې په کوم ریاست کې ګټه ترلاسه کړي هغه ته بقایا وټونه هم ملاویږي. او د امریکې د صدر جوړېدو دپاره د الیکټرل وټونو 1538 کې 200 وټونه ترلاسه کول ضروري دي. میټ اومنی 203 او باراک اوباما 303 وټونه ترلاسه کړي دي. د امریکایي صدر دوباره منتخب کېدو باندې د خیبر پښتونخوا خلکو صدارنګ دریس پل کړی دی. امریکی صدر چھ الطا خور لگا منگو گروپ امریکہ کے زیر تر پالیسیز نہ چینج کی گئی پیسے سے کم دیا گا چینج کی گئی منگل پکار سے منگا خپل مل کے دغرا ولو یعنی خپل مل چکم دیا گا اسٹیبل کو داغی پہ دغمان او انتہائی اگر پاکستان دے پارک مخ کے منگ پانچ ریسنٹ سال گرو کا غزمنگ دے پارک خینو بے خوئی خو پیشن گوئی دا کار خدا چھ پالیسی کی چینج راولی بس منگ با خدا پار اس تما گونو سن کے لکھ دد دی لاسٹ ٹو ٹرم دے او دا یو لاسټ دا سټرم دی چې لکه امریکن دلته کې دا ډیسایډ کړم دی ساده دی علاقې نه د دې خطې نه او د افغانستان نه وځي سو غن افغانستان نه وځي نه په کوم حالاتو کې وځي یا په کوم شرایط باندې وځي دا به امپورټنت وي. زما په خیال چې ډیر زیات خبر نه وځه چې څه داسې پالیسیز د اوباما په 13 کالونو کې داسې مخې ته راغلي وي چې دغه په پاکستان باندې یا د پاکستان چې کوم نیبرینګ کنټریز دي پارټیکولرلی افغانستان یا وارن ټیرر هغه باندې ډیر زیات پازیټیو اثرات نه وو نو ډیفینیټلی هغه پالیسیز به کنټینیو کیږي نو پاکستان ته به د دې زما په خیال سره ډیر زیات فائدہ نه وي. تقریبا یو د پاکستان اورې سره دغه پالیسی یو ده همیشه د لپاره لکه چینج خو بل راځي چې پاکستان خپل چې کوم پالیسیانی دا د امریکای په دغه کې بدلی کی نو پاکستان د پای کې فائدہ لکه اوباما خو مطلب دا یو مکه د بوش پالیسیانی هغه اپلای کولی او میټروم نیو دغه چې کوم ټیبل ټاک شوی د کوم دغه شوی پای کې مو د پاکستان اورې سره دغه یکسو مطلب په یو پالیسی باندې یکسو نو سب غټ چینج ونه راځي پاکستان د لپاره. په امریکا کې په عمومي توګه مخونه بدلیږي ولی په پالیسی کې څه قسم بدلون مخه ته ناراضي او د امریکای ولس د خپل وطن صدارت هغه چاته سپاري سوک چې وطن دوست وي. دا امریکای د صدارتي انتخاباتو نه پس صدر باراک اوباما په دویم ځل باندې د امریکای صدر منتخب شوی دی ولی وخت به دا فیصله کوي چې د پاکستان او افغانستان په حواله سره دغه پالیسي کې بدلون راځي او کنه. کیمرامین هاشم علي سره واجد هوتی خیبر نیوز پېښور.